دا بچی دے قدم قربانی تا ولال دا قربانی دا ولال دی قران از دیشا دا بل کچتے وے دینا دا کچتے دغا کڑی دا دغا کڑی دی پد قربانی کی گی بالکل چھپ کی تے دسو پیسے دی ادو شپے تو زرا تے سو دی شپے تو زرا 60000 دے بتو تو دغا کی سو پیسے دی دیم 60000 تے جوڑا کدے ہو یو دا یو یو جی دا مونگ غا کڑی دا دے بغا کھدے کی بسو مرغ وخی پدې کې دا مطلع نه دی جنو مطلع نه دی ملګری نه نه دا نو بچیلې خيزو نه دا سفر والے دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتونکو شاهد خان شاهد ما موجود ام جی تانا بائی پاس پلار تیرې دلو دې سارو تر اخار شو نرخونو تپو سمو کو نو کمرګری جرا سرو خو توبی وستلې چې دا غستون دی د مالکانو سره خبرې ترې کو نرخونو بارک السلام علیکم څنګه د دې 100 روپۍ دی د 81 81 او راغښتا او وغاخ دوا دی دوا او دا د خوراش د دې 100 پیسې دی د 2 لک نه صحیح ریټ وایې صحیح ریټ دی 2 لک 2 لک د دې بل 100 روپۍ راشه دی خو دې 100 پیسې د دې 81 81 نه 160 160 160 سم ریټ وای دا الله باندې 160 صحیح ریټ وایا صحیح ریټ 160 دی کنه 160 د کیسې لري چې دومره ګران دی وه هم بګي دومره نشته دا خور مال نه ټول ګران دی خرچې پیسې ګران دي مونږ ګران غستې دي ټول بدا سوري ستا په خیال ډیر شي جو دوه منو دي شي 40 ورګو جی په معنا په 140 دای بچی دے قدم قربانی تا ولال دا قربانی دا ولال دی قران از دیشا دا بل کچتے وے دینا دا کچتے دغا کڑی دا دغا کڑی دی پد قربانی کی گی بالکل چھپ کی تے دسو پیسے دی تے دس پی تو زرا تے دسو دی پی تو زرا 60000 دے بتو تو دغا کی سو پیسے دی تے 60000 تے جوڑا کدے ہو یو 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 جی دا مونگ غا کڑی دا دے بغا کھدے کی بسو مرغ وخی پدې کې دا مطلع نه دی جنو مطلع نه دی ملګری نه دا نو بچیلې خيزو نه دا سفر والے دی سفر خو والے نو وډو کې کړه خو نه دی نه خور دی کنه ته کوین ته شي ماشین نه وتی دی پشپېته زو روپې پشپېته زو روپې نه جوړو پکې کو خیر دی خجو نه جې ډیر جوړ پکې او کې پسو به ها چې ډیر جوړ پکې او کې پسو به ډیر جوړ پکې اخري اخري په 50 پستاسي په 50 او جی نه دا ما خو په ډیر شي ملګي دینو کو چیلې کړه ده دا وطنی دی دا وطنی دی زکه ګراندی دا پدی وجه ګراندی دا پدی وجه ګراندی او دا ور سره خو کې دم وطنی دی دم وطنی دی د سودی د دجی 75000 پنجابی به کم دی پنجابی اغه دی اغه کم چې تاسو په طلاق دی د دې پنجابی سودی را شمیر سی ابي جې لا ته خو نه وای ته دې یو نیم لاکو نیم لګیا ته ولې دومره ګراندی وجه څه ده دې جې خرچړې زیاته ده چې راځي کرایې نه بس ډېرې مینګای ده کم څنګه راولې د موږ نه ملتان نه راولې جی د ملتان او جی په یو ساروي په څومره کری راځي 10000 خرچه بس راځي جی د ملتان کې پسو شوی دا ملتان کې شوی دی په 10 باندې په 10 او 10000 بس خرچه ده صدل ته خرچو شي چوکر ګران دی کوتره دا اختر شپې پورې چې ولاړې ده بسو ته رسی یاره جی دا 10-15000 خرچه نورم کوي خرچه ډېر ګرانی نن چې په کم ریټ د سبا بر دی نتی خامخا ګرانی دا وستا په خیر سوم نه دا وجه من کتی صاحب نه دی بس نه دا اندازه تن نظر دا تن کډه زیات درې منه وای درې منه او فائنل پسو ور کوي دا پینل ور کوي 35 باندې جوټه پاکستان جوټه پاکستان تاسو خای مونږ ته دا څنګه کوي د ګور دا جوټه دا جوټه دی ها دی خورا شته د دې سو پیسې دی دا په 140 درکو جی 140 او جی تا جوټه او جی او دا ور سره خوا کې چره د دې 100 روپۍ دی دا به درکو په 160 باندې په 160 باندې او جی تا سره د ټول نه قیمتي سروې چې دې کم یو دی دا تر قیمت د ټول نه قیمتي سروې دا یو دی دا جی د دې 100 روپۍ دی دا قیمت دوه لګو او درکو به په 81 به درکو په 81 او جی دا ټول نه بل یو ګران دی بل شي جی دا نه بل مشته ا بل کم ځای کې هغه حالت دی اسره دې مړه ته دا قیمت حسن
كم يوم؟ دقا يوم دي؟ دا ټول نگران سروې دا ټول نگران دا خرشوې دا خرشوې پسو په 190 په 190 ساته به ولتا سو او اختر شپې پوري اختر د شپې پوري خرچه به ورکه دا سروې دل ته ګران دي کنه ټول ګران دي ټول ګران دي ټول ختم ګران دي ملکی سروې د بر ورن نه راولې هم ګران دي پارز کې ګران دي خرچه پس هم ګران دي او د اختر پشپه بارزان شي کنه د اختر پشپه باندې په یو پټبل باندې خيجي دي سکل ها نور بم ګرانيږي بالکل چې بګرانيږي ساروي نشته کم دي سکل کل دي کم دي کم ساروي کم دي ها وا ځان در ډېر پوری کیږي دا د تاسو اخلي مله مو چې دا تیوالو هغه یو خرشوي 1000 روپۍ وي تا دې سودا غل مونږ بالکل شي وروته په 1.5 باندې راغلي دي نور سودا ولو ته کوه اتم اورځي د جدل کې ولاړ مال 1.5 لاکھ روپے میں ٹھیک ریٹ ہوتا ہے 1.5 لاکھ باندھی مان دو والا مانا بدر کا بدر بدر کم بدری ولا دے پاک دے کر باندھی یا رسالو را والا توڑ تو سوے 1.5 لاکھ توڑ تو سوے 180 بھائی 170 باندھی بے والا ورکم فائنل پہ 170 اوستا فائنل سو پوری لگے 50 150 دینا بار دینے لے سکل سروی گراندی دا ولی مانا سروی پروس کال خو خو ډیر سکاله ډیر پروس کال خو د اختر پشپت خلکو ځان خلاصو اوس که چاو ګورا غتا چې وخت خو ده په 50000 روپۍ نو خبره ده کنه په ایمان په 7000 روپۍ به 15 پک کال مخکې 45000 روپۍ باندې پرون ناغلي نو سوچ کا بخپلا بخپلا راغله او دا تاسو یقیني په دې مطمئن یې چې دا بخر شي بالکل بخر شي دا د خپل خپل شوقیان دي ملکی سارو ځینی خلک پنجابي سي والي سارو نه سوجه باندې شوق دي غوخې کی کمال له سوجه دا نو غوخې هم کمال دي ملکی سارو دي او بس چې کم خلک ملکیا وځي هغه اغا پارامي مارامي نه دي از یو من بي دغه وړي کې سارو بالکل تقریبا دي من بي